الحمد لله. الحمد لقدرة جلاله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، او كما قال عليه الصلاة والسلام. زما محترم مشرانو اور کشرانو، منگنا اکثر مرګري دا دوست او بزرگان دا سوال کوي چې تاسو د شیخ صاحب باره کې څه موقف دی. نو د شیخ صاحب په باره کې زموږ دا موقف دی چې شهید هر ټیم زنده وي، ولې چې الله پاک فرمایي: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، چې کوم د الله په لار کې اوښتلی شي او شهید کړی شي، یعنی مړ کړی شي، نو هغه ته تاسو مردان مه وایئ، بل احیاء ولکن لا تشعرون، لیکن هغه ژوندي دي لیکن تاسو شعور نه ساتئ د هغو د ژوند په باره کې. صحیح شوله. او دویمه دا چې العلماء ورثة الانبیاء، نبی علیه السلام فرمان دی چې علما د انبیاء وارث دي. سامعین گرامی، وراثت بعض چیزونو د مال وي، بعض د څه وارث جوړیږي، لیکن د انبیاء وارث چې کوم کس جوړیږي هغه د مال او دولت نه وي، هغه د علم دولت وي چې الله پاک یې چاته ورکړی کی. نو شیخ محمد ادریس شهید رحمت الله تعالی علیه، الله دې د هغو په قبر باندې هزار رحمتونه نازل کړي. د هغو په باره کې حضرت مولانا مفتی ندیم المحمودي صاحب ډېر زبردست بیان کړی دی چې هغه تاسو واورئ نو ستاسو عقل به حیران شي چې آیا د شیخ صاحب سره څنګه کار وشو او څه ورسره وشو. دا منګه جلوسونه چې کوم کوو، نو جلوس موږ څه باره کې وکړو، د چا سره وکړو، چې آیا موږ حق د خپل حق د چا نه وغواړو، آیا دا ظلم او ستم چې کېږي دا به موږ د چا نه دې تپوس کوو، آیا دا صرف د پښتون سره دا شروع دی، صرف د عالم سره شروع دی. موږ خو چېرته ونه کتل چې یو د هجړه قاتل گرفتار نشي، یو د ټیک ټاکر قاتل گرفتار نشي، ګنټه دوه کې گرفتاریږي، هفته کې گرفتار کېږي، لیکن شیخ الحدیث شیخ القرآن حضرت مولانا محمد شیخ ادریس صاحب قاتل د اوسه پورې گرفتار نشو. دا موږ د چا نه التجا نه کوو. دې نه بعد د شیخ صاحب باره کې دا بیان واورئ تاسو چې شیخ صاحب په باره کې حضرت مولانا مفتی ندیم صاحب څه موقف دی. نو هغه ستاسو مخې ته ږدم، او دغه شانتې اسلامي ویډیو کتلو دپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. مطالبه ما ویز به وکم خو نه کوم، ضرورت یې نشته وي چې حکومت نه مطالبه وکړي چې قاتلان یې ونیسي. تر اوسه پورې که دی حکومت د شیخ صدام قاتل نیولی خو اوس موږ به یې ووایو، د زرګونو علماو قاتلان یې نیولي خو موږ به یې ووایو. ټول هسې ګپ شپ دی، دا ټول دو نمبري ده. دلته یوې جړه څوک وولي، څوک کتلي ورځ کې دلته قاتل گرفتار شي، یو ډم څوک وولي په 24 غنټو کې دغه قاتل نه یې. زما د الله په ذات قسم که دی حکومت غوښتی د انتظامیې د شیخ صاحب قاتل د الله په ذات قسم که ده په دغه ورځ د چرسدې نه موتلی وي. موږ له سترګې مه توروئ. پرون و یو سی ټي وي فوټیج راغی، افغانستان کې منصوبه ووایي، منصوبې یې ووس شوه، پلانکي تنظیم قبول کړه، قصه ختمه شوه، بس لاړه. هم ته پته ده دلته زموږ د وینو تپوس نشته دی. 15 بیرې ما باندې ذاتي طور دلته حملې وشوې. یو پیر هغه و چې 2 کسان ما به ذاتي خود موږ ونیوه، دلته م راوستله وم تړله. قسم دی نن هم که تا ته زه د سی ډي ډي هغه رپورټ وښیم چې موږ له په دا سترګو کې مې شګې راواچولې. ما چې وکتله ما هغه ایسچ او صاحب ته ویل ما یو تصویر دې والم، ما ته وایي نه نه تصویر دې واله. نو ما چې دومره پې شرمېږې چې اوس یې زه بار خلکو ته وښیم. موږ ټول عمر د دې رویې لیدلې ده د خپل ځان سره. موږ ته پته ده په دې معاشره کې د یو عالم حیثیت د اجړا د ډم هم نه دی. کومه رویه چې دیو کوي خو بس آخرت هم شته دی، خدای هم شته دی، اپوز ځای هم شته دی، الله عدالت هم شته دی. موږ دیو نه مجرم نه غواړو، موږ دیو نه هېڅ تحقیقات نه غواړو. تحقیقات هم مبارک شه، تفتیش هم مبارک شه، قاتل هم مبارک. قاتل هم ستاسو د کور سړی دی، ملګري هم تاسو یې، سهولتکار هم تاسو یې. ما به په هغه ورځ منلې وی چې په 2 غنټو کې تا دننه د شیخ صاحب قاتل راوستی وی، په چوک دې ودرولی وی، بیا به ما منلی وی چې او دا زما سره اوښکې
کې په سشتیا باندې ورنه دا معمول دی دا طریقه کار دی قاتل ولګیږي راشي د مقتول په جنازه م ودرېږي همدردي هم وکړي لاسونه موچت کېده د دنیا رواج دی رسم دی ختم دی لیکن یاد ساته د الله عدالت شته دی تا یو عام سړی نه دی شهید کړی تا د ټولو علماو امام شهید کړی دی تا د ټولو امت پلار شهید کړی دی تا د پیغمبر وارث ګرځ شهید کړی دی دا د الله رب ذوالجلال قانون دی دا د هغه یو نظام امتحان دی وکذلک جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا انتهایی محترم مسلمانانو ورونو الله رب ذوالجلال دا دنیا پیدا کړې ده او دې ته الله رب ذوالجلال دو قسمه قوتونه او طاقتونه را لېږلي دي یو د الله والا طاقت دی چې هغه د انبیاء کرام علیهم السلام په صورت کې راغلی د دغه خلکو مقصود د انسانیت رشد د هغوی کامیابي د هغوی فلاح هغوی خیر طرف ته راولل دویم طرف ته د هغوی په مقابله کې هغه شیطانانو هغه منحوس او پلیت او خبیث خلک چې هغوی همیشه د دغه خلکو مقابله کړې ده هغوی ته رکاوټونه جوړ کړي دي هغوی ته مشکلات پیدا کړي دي د هغوی خلاف یې دروغ ویلي دي د هغوی خلاف یې پروپیګنډه کړې ده دا تسلسل د هغه وخت نه را روان دی تر اوسه پورې دی او دا به تر قیامته پورې د الله قانون نظام امتحان دی روان به وي تازه ورځو کې تاسو د هغوی حالات ګورئ نن د پوره دنیا کې د انسانیت دماغ په دې باندې نه کوي کار چې دغسې یو عالم چاته څه ضرر نه ورسولی څه تکلیف یې نه ورسېدلی همیشه هغه امت د جوړولو سوچ لرو د هغې فکر یې کوو په دې څنګه لاسوجود کړه انسان ګیره سپینه شي د هغه دیني خدمات هر څه یو طرف ته کا لیکن کم کمینه و کم بدبخته و کم منحوس و کم پلیت مور او پلار دغسې بچی راوړی چې په دغسې سپینګیري باندې یې ګزارو زه هغه ورځ نه سوچ کې یم دغه آیات مې سهار نه ذهن کې تاویږي دا خو د الله قانون دی وکذلک جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين د الله په هغه ورځ باندې بیان کړی دغه دا قانون دی زما الله وایي مونږ د هر نبي دپاره د مجرمانو نه دشمنان جوړ کړي دي چې دا پیغمبر وي دا دشمن به هم خامخا وي دغه کمینه او منحوس او دغه علماء کرام خو د انبیاء کرام علیهم السلام وارثان دي ټول وارثان دي لیکن بعضې دغسې دي چې هغې د هغې حقیقي مصداق دی مونږ ورته فرد کامل وایو او هغه په دغه وخت کې زینت المحدثین استاذ محترم امام قرطبي رحم الله دې آیات د لاندې لیکي وایي د هر نبي په مقابله کې الله په جناتو انسانانو کې دغسې کمینه پلیت خلک پیدا کړي دي او دا د الله نظام امتحان دی چې دا کشمکش په همدغسې روان او ابن کثیر به لیکي وایي دا دشمنان کبینهګان د دې اولنی ګزار بسې دروغ پراپیګنډا رښتیا دروغ یو ځای کول د ده بدنامول اخرنی ګزار د پیغمبر قتل انسان سوچ ته دغه راشي یاره سپینګیري باندې ګزار څنګه وکړو په دغسې یو عالم یاره چې کومو خلکو کم یهود او نصارو په پیغمبر ګزار کوو هغه به په وارث نه کوي د هغه مسیح حسنین شهیدان کول دومره په بېدردۍ سره نو د هغه یو وارث سره به بیا دغسې نه کوي مسلسل محترمو ده هغه خو لاړو د دنیا نه یقین وکړه هغه کامیاب شو قسم په رب هغه کامیاب شو لاړو لیکن مونږ تاسو محرومه پاتې شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت علامات دي امت ته دردمن کېدل پکار دي په داسې باندې خفه کېدل بله ورځ ما په څو بیانونو کې چې دا پروپیګنډه شروع شوه ما دا خلکو ته وې ما ورته ویل مونږ تاسو ته دا نه وایو چې د علماو قدر وکړئ قسم دی که موږ تاسو نه دا سوال وکړو چې تاسو یې قدر وکړئ البته دا سوال درته ضرور کوو چې تباه کېږئ ګستاخي مه کوئ یو لوی نعمت و یقین و که نن تر قیمته پورې هغه خلا نشي پوره کېدی لیکن بدبخت ناکامه نامراده پاتې شو چا چې دا بکواس کوو هغه به الله له چې ورځي څه به کوي تاسو تباه کېږئ د هغوی په دشمنۍ باندې علماو ته چې الله کوم عزت ورکړی څوک نشي کومولی هغه نعمت و د الله قانون دی څوک چې ناشکري وکړي الله هغه نعمت اخلي
په دغه مردار ماحول کې، په دغه کمینه ماحول کې، په دې پلیت ماحول کې چې جوړ کو، الله برداشت نه کړله چې نور دغسې پاک انسان پاتې کې هغې واغسته وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمیل ان الله لا يقبض العلم انتزاعا، الله دا علم د سینو نه نه راوباسي چې قبضه یې کې ختمه کړي. ينتزي من العباد چې د خلکو نه راوباسي. ولا يقبض العلم بقبض العلماء، الله به دغسې علما دغسې دانې چاڼکوي، هغه به وړي، علم به په دې طریقې سره ختمېږي، اخر کې به جهلا پاتې شي، د دین په نوم باندې به بیا ګمراهي خوري. نن علما شته دی، ډېر هم دي، لیکن هغه په نوم باندې علما دي. ټوله دنیا ته ولټوه، قسم دی که دا ټول د تلې په یو چاپړي کې پرېږدي که ته یو شیخ ادریس صاحب را پیدا کړي. عجیب زرګونو طالبان او ملایان ورته ناست واسې خو نه و ناست. دې وجې نه ابو درداء رضی الله فرمایي ویل نبي علیه السلام وفرمیل موت العالم مصیبة لا تجبر، د یو عالم رباني چې دغسې عالم وي د هغه مرګ داسې مصیبت دی چې د هېڅ جګړه نشي کېدی دنیا کې، د دې هېڅ بدل نشي کېدی دنیا کې. او بیا یې وفرمیل وظلمة لا تصد، دا دغسې چاو پاتې شو، دغسې شګاب پاتې شو چې دا اوس نه پوره کېږي. اوس به روز کوم ځای نه به دغه پوره شي؟ څوک به یې پوره کړي؟ په کومې طریقې به یې پوره کړي؟ هېڅ د چا ذهن کې نه راځي یقین وکړه. ټول علما همدغې ته وش بدندان دي. هغه خو دغسې و دارالعلوم حقاني او کوړه خټک د پوره ایشیا لویه مدرسه جامع نعماني چې د هغې د وجې نه دې ته اعزاز میلاو شو د پاکستان په غټو مدارسو. به یک وخت دې دواړو ته راتلو نو دغه طالب به اوس څوک مطمئن کړي؟ دا طالبان به چا ته راغونډېږي؟ څوک به ورته دغه هر څه وایي؟ دې وجې نه حسین بصري وفرمیل موت العالم ظلمة فی الاسلام لا یصدها شیء ما اختلف الليل والنهار، د دغسې عالم رباني مرګ، د هغه تګ، دا یو داسې حادثه ده، دا یو داسې شګاب دی، دا یو داسې مصیبت دی چې تر قیامته ورځې پورې دا خلا نه پوره کېږي. او هغه خلا هم دقسې پاتې شوله. د شیخ علم په کم کم څه مسله خبره کوي، دغه تقوا، دغه للهیت، دغه د لګونو. هغه وخت نه مونږ ته یاد شي مونږ ماشومان وو چې الله کوم مقبولیت ورکړی و، دا ټیپ کیسټې به وي، پیپمونو به دا چلېدې، په دا ریډیوانو کې به دا شی و، په دا ټیپونو کې به یقین وکړه د نارینهو نه زیات زنانو پېژاندو. کومه اصلاح چې د ده په ذریعې د دې امت د ځوانانو، د امت د مشرانو، د امت د کشرانو، د امت د نارینهو، د امت د زنانو شوې و، کېده یقین وکړه تاریخ کله د دې نظیر نه پیش کړی دی او نه به پیش کړي تر قیامته پورې. هغه یقینا کامیاب شو. هغه عالم مو، عام عالم نو، هغه محدث مو، هغه فقیه مو. الله رب ذوالجلال هر نعمت دنیا کې هغه ته ورکړو، هر نعمت چا چې نږدې نه لیدلی هغه ته پته و، لیکن د یو څیز کمی ورسره و. هغه عالم مو، هغه شیخ مو، هغه ته هر لقب میلاو شوی، لیکن دا د شهید لقب ورته نه و میلاو شوی. هغه لقب د کوم چې د الله پیغمبر امام الانبیاء تمنا کوله، پیغمبر ته څه ضرورت و؟ د پیغمبر سره کم کمی و. آخر کې ویل والذي نفسي بيده لوددت اني اقتل في سبيل الله ثم احيا ثم اقتل ثم احيا. درې پیرې ویله زه غواړم چې زه د الله په لاره کې قتل کړی شم، شهید کړی شم، بیا ژوندی کړی شم، بیا شهید کړی شم، بیا درې پیرې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه الفاظ ویلي. نو شیخ صاحب به دغه تمنا نه وه، کوم مسلمان بدبخته به چې دا تمنا به نه. همدغه دغه حدیث په باره کې د الله پیغمبر هم دی، شهید هم دی. شیخ صاحب وارث هم هغه شهادت لقب هم ځان سره واغستی و. عبدالله بن مسعود فرمایي وایي زه لس پیرې په دې قسم وخورم، لس پیرې چې د الله پیغمبر وفات شوی نه دی، هغه قتل شوی دی په خیبر کې چې یهودو کوم زهر ورکړی د هغې د وجې نه شهید و. خو د پیغمبر سره بعضې څیزونه مناسب نه وي چې په میدان جنګ کې شهید شي، هلته قتل شي. الله د میدان جهاد هغه شهادت راوړو، د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله بسترو کې ورکو. او شیخ صاحب ته الله حقه مماثلت ورکو چې بخاري ته روان دی، په ګولۍ باندې ولګېدو په خپل ګاډي کې.
سامعین گرامی، دا تاسو د مناظر اسلام مفکر پیکر نوجوانان احناف حضرت مولانا مفتی محمد ندیم المحمودی صاحب ډیر زبردست بیان تاسو واورېدو. ان شاء الله تعالی چې د ټول امت مسلمه چې کوم مسلمانان دي د هغو زړه ته درد رسېدلی وي، ولې چې په هر کال کې د اسلامي ملک ته 2700 طالب علم علما ورکوي. هغه یو شخصیت و، شیخ الحدیث شیخ القرآن حضرت مولانا شیخ محمد ادریس صاحب ضلع چرسده. دا شانتي په پاکستان کې یو اداره نه وه چې 2700 طالبان په یو کال کې ورکړي مولان. هغه واحد شخصیت و چې نن زموږ نه لاړو، ضلع چارسده یتیمه کړله. شخصیت نور هم شته، لیکن دغه شانتي شخصیت چې 2700 طالبان او علما ورکوي په کال کې، دا صرف دا یو شیخ صاحب و. او په دې باندې ضلع چارسده صرف یتیمه نه شوله، بلکې امت مسلمه ته د درد ورساو. دا شانتي د یو عالم د شهادت په باره کې حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې یو عالم قتل کړی شي نو د هغه ځای پورې د الله پاک غصه نه یخیږي چې 30,000 کسان په هغه ځای کې قتل نه کړي. نو وګورئ چې څومره عالمان شهید کړی شو، د ورځ په ورځ باندې د عالم قتل عام شروع دی. خو دا خبره نه ده، دا د قیامت نشانیانې دي چې عالمان به الله پاک ستاسو نه چت کړي. دا قرب قیامت دی. نو الله تعالی دې موږ او تاسو د دې فتنې نه مو ساتي. هغه خلک هم نن د شیخ صاحب په باره کې د شهید لفظ استعمالوي چې شهید شو، چې هغه ورته نعوذ بالله ابلیس پورې الفاظ ورته ویل. الله تعالی دې هغو ته هم هدایت ور نصیب کړي. خو هدایت یې په نصیب کې نه، یا الله تاسو په ښه پوهېږئ د هغو په ایمانونو باندې، یا الله موږ تاسو ته حواله کړي. لیکن حقوق الله پاک معاف کوي، لیکن حقوق العباد هغه پورې نه معاف کېږي کومه پورې چې تا د هغه کس نه معافي نه غوښتلي. نو شیخ صاحب ته د حبیث لفظ د ابلیس لفظ ویلو والا ته زما درخواست دی چې نن تاسو شیخ صاحب ته کوم القابات ورکول، کوم غلط القابات سم یاداو، نن هغه په دې دنیا نشته. نو آیا تاسو به معافي د چا نه غواړئ؟ الله تعالی دې په دې باندې موږ او تاسو د عمل کولو توفیق را نصیب کړي، او الله تعالی دې موږ او تاسو د علما او د صحابه او د نبی علیه الصلاة والسلام د ګستاخۍ نه وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.